أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما فمن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سورة بقرہ دویم سپارہ آیات نمبر 158. دی آیاتونو کې الله پاک جل جلاله د صفا او د مروه دې ذکر کوي چې د صفا او مروه دا د الله پاک جل جلاله د دین نښې دي. شعائر الله دي، د الله پاک جل جلاله نښې دي، یعنی د الله پاک جل جلاله د دین نښې دي. حضرت ابراهیم علیه السلام چې کله خپل بچی حضرت اسماعیل علیه السلام او خپل بیبي حضرت حاجره رضی الله عنها دواړه چې کوم دی په خوشي بیابان کې پرېښودو د الله په حکم سره، نو دې سره څه لږې غونده کې کجورې وي او څه لږې غونده کې اوبه ورسره وي، خو چې کله هغه اوبه هم ختمې شولې یا کجورې هم ختمې شوې، نو د حضرت حاجرې ابی تخپله هم لوږه او تنده ولګېدل او بچي ته هم چې کوم دی لوږه او تنده ولګېدل. نو د حاجرې ابی په خپل ځان باندې دومره کار نه و سوره چې په بچي باندې خفه وه، ځکه مور دا د خپل ځان نه په خپل بچي باندې ډېره خفه کېږي، نو په خپل ځان باندې پروا نه وه، خو چې حضرت حاجرې ابی سره د خوراک څه نه و، نو د هغې د وجې نه د هغې په وجود کې پی ختم شو، نو اسماعیل علیه السلام ته خو د پیو ضرورت و، نو حضرت حاجرې ابی اوبه کتلې او خوراک یې کتو چې یاره لږ خوراک راته میلو شي او لږې غونده کې اوبه راته میلو شي، نو چې دا زه وخورم نو د دې د وجې نه به زما په وجود کې پی وشي، بچی به مې موړ شي. نو حضرت حاجرې ابی ته د خپل ځان نه د خپل بچي تکلیف ګران، نو یو خو یوازې وه، یو بچی و، یو حضرت حاجره ابی وه، نو په داسې حالاتو کې که د دې سره چې د نارینه وي خپل خاوند ورسره وي نو بیا به ورته دومره تکلیف نه و، خو چې یو زنانه شي او یو ورسره ماشوم بچی شي او دویم دا چې په یو خوشي او دشت بیابان کې وي چې نه هلته کې چې کوم دی څوک اوسېدونکي وي، نه کوري نه کوټۍ او نه ورسره څوک خپلوان وي، نو په داسې حالت کې چې کوم دی دا ډېره زیاته ګرانه ده، خو د الله پاک جل جلاله امتحان و. نو حضرت حاجرې ابی دی چې کوم دی منډه کړله وختله صفا ته چې زه څوک وګورم یا څوک داسې ووینم چې د هغه سره خوراک یې ماته راکړي، یا په خپله باندې داسې څه خوراک وګورم چې زه یې ووینم خوراک راوړم هغه وخورم، اوبه وګورم چې هغه اوبه وڅښم. نو حضرت حاجرې ابی دی به چې کوم دی صفا ته لړله، نو د صفا په هغه وخت کې اوس خو راته پته نشته چې آیا واري کړي دي او که نه، خو په هغه وخت کې دا غرونه ودوه، یو ته به صفا وي بل ته مروه وي، دوه غونډۍ وي، نو په هغه وخت کې دا دوه غونډۍ وي، دوه غرونه وو، نو دې حاجرې ابی به منډه کړله صفا ته به وخته، نو د صفا نه به بیا مروه ته منډه کړله داسې، نو هغلته به وخته، نو کله به چې دا صفا ته ور وختله نو خپل بچی به ورته ښکارېدو، دا بچی یې پرېښي و دغلته دا کوم ځای کې چې زمزم دا چینه ده دغلته خپل بچی یې پرېښي و اسماعیل علیه السلام، نو دا به چې د صفا دې غونډۍ ته وختله نو د هغه ځای نه به ورته دا بچی په نظر باندې ښکارېدو،
نو بیا به منډه کړله، بیا مروه ته لړله. نو چې کله به د صفا نه د مروه ته تله نو په دغه منځ کې خو کنده وه، ځکه چې یو طرف ته ډیری وه غټه غرو، بل طرف ته غرو، دا منځ کې ځای دا کنده وه. نو چې کله به دا د صفا نه کوزه شو مروه ته به تلله نو په دغه منځ کې به چې کوم دی د خپل بچی نه ښکارېدو. نو په دغه ځای کې به دی بیبي منډه واله د پاره دی چې زه زر د مروه ته ورسم چې بره وګورم چې بچی خو راجته منظري شرمخ وغیره خوړلې نه دی. نو د دې لپاره به دی منډه واله. نو دا اووه پیرې منډه د سعی وي، دا اووه پیرې منډه حضرت حاجرې ابی چې کوم دی والې ده. نو کله به صفا ته وختم د هغه ځای نه به خپل بچي وکتو او خلک په ګیر چاپېره وکتل چې څوک شته چې ماته څه راکړي. نو هم به بچي ته کتل هم به خلکو ته کتل. نو سخونه په هغه ځای کې نو بیا به چې کوم دی مروه ته راغله. نو چې مروه ته به راتله په دغه دوران کې خو کنده وه. نو د صفا نه به چې کله مروه ته صفا د ډیری نه به راکوزه شوله مروه ته به تلله نو په لار کې کنده وه، نو بیا خپل بچی نه ښکارېدو. نو د بچي د لیدلو دپاره به دا منډه کړه زر چې کوم دی مروه ته به وخته چېرې خپل بچي وي. نو د صفا د مروه په منځ کې دا منډه چې دی والې ده نو دا به دی د خپل بچي د حفاظت دپاره واله چې زه په منډه د یوې ډیرۍ ته وخېږم چې دا خپل بچی په نظر باندې ووینم چې هسې نه شرمخ او منظري خو نه دی خوړلی چې د ځناور خو راله خوړلی نه دی. نو د دې وجې به دی چې کوم دی منډه دا اووه پیرې منډه د سعی ویلی شي، دا اووه پیرې منډه د حضرت حاجرې ابی والې ده. نو الله پاک جل جلاله ته د دې دا منډه دومره خوښه شوله نو دا اووه پیرې چکرې چې دی پوره کړلې نو چې ویې کتل نو اسماعیل علیه السلام سره خواته الله پاک جل جلاله د زمزم د چینه چې کوم دی راوکاږله، دا زمزم د چینه راووتن دا بیا واپس راله. نو حاجرې ابی دا دومره سخت امتحان تیر کو، په دې امتحان کې الله پاک کامیاب کړله. خو الله پاک د هغې هغه منډه دومره خوښه شه، ګوره قرباني وکړله د چا دپاره؟ د الله دپاره قرباني وکړله، د الله دپاره په خوشي بیابان کې چې کوم دی پاتې شوله. وقیل او قال ونه کړلو، خاوند ته ونه ته ما ولې دلته کې پرېږدي؟ دا الله حکم دی بس چې د الله حکم دی بس ما ته منظور. خپل بچی په لوږه او تنده کې خو غلطه خبره یې نه ده کړې، په هغې باندې صبر کړی دی، په هغې باندې څه کړي صبر یې کړي. هېڅ نو خدای نه دی ویلي چې الله پاکه دا لاس تا سنګار دی العیاذ بالله چې هم دې خاوند دې رانه پرېښودو او زه دې چې کوم دی خاوند ته مې تا حکم وکړو چې دا په یو خوشي ځای کې پرېږده، نو په دې خوشي ځای کې زه دیری یم نه راته خاوند را پرېږدي چې هغه راله سره راکړي او نه راله په خپله د غیبو نه چې کوم دی مدد کوي چې د بر رانه سره ورته وکړي. غیر میرې نه دی ویلي، صبر یې کړی دی. خو الله پاک جل جلاله ته د هغې هغه صبر، د هغې هغه منډه او د هغې هغه تکلیف دومره خوښ شو چې تر قیامته پورې الله پاک جل جلاله په حاجیانو په عمرو والا باندې لازمه کړله چې دا منډه یې نه والي تر څو پورې نو د دې حج او عمره نه قبلېږي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وایي چې دا صفا او د مروه په منځ کې دا منډه چې کوم ده سعی نو دا واجب ده، خو د چا نه پاتې شوله نو په ده باندې بیا دم راځي، بیزه به حلالي د دم په ده باندې راشي، بیا به بیزه حلالي. مثال د سجده سهوه دی چې په مونځ کې چا نه څه واجب پاتې شي نو دې سجده سهوه وکړي، په سجده سهوه سره د هغه واجب باندې پټی ولګي او د هغه مونځ پوره شي. دقه شان په حج عمره کې درنه دا منډه چې کوم دی پاتې شوله سعی د صفا مروه په منځ کې چې کوم منډه دا ستا نه پاتې شوله نو بیا به د دغې واجب پوره کولو دپاره بیزه حلالی نو ستا واجب به چې کوم دی پوره کېږي. نو د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وایي دا واجب ده، او امام شافعي او امام مالک رحمه الله تعالی دواړه فرمایي چې دا فرض ده، دا منډه د هغې په نیز باندې فرض ده. او امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه فرمایي چې دا منډه دا سعی چې کومه ده نو دا سنت مستحبه دي او دا ټول د لا جناح نه دي چې کوم دی دلایل دغه چې الله پاک فرمایي تاسو باندې هېڅ ګناه نشته. اوس دا صفا مروه منډه الله پاک جل جلاله ته ولې فرمایي چې ان الصفا والمروه بېشکه دا صفا او مروه من شعائر الله د الله پاک جل جلاله د دین د نښو نه دي. فمن حج البیت چا چې حج وکړو د بیت الله شریف او اعتمر یې عمره وکړله فلا جناح هېڅ ګناه نشته دی علیه په ده باندې ان یطوف دا چې دی طواف وکړي منډه وي سعی وکړي بهما په دې دواړو کې د صفا مروه په منځ کې دا منډه وي. نو الله پاک دلته فرمایي چې فلا جناح هېڅ قسمه ګناه په دې باندې نشته. دا جناح لفظ الله پاک ولې وي دا خو واجب ده یا فرض ده؟ نو الله وایي چې هېڅ ګناه پې نشته دی، دا خو د ګناه کار نه دی. وي دا ځکه چې د صفا مروه د جاهلیت په زمانه کې دوه کسانو، یو نوم اصابو دا نارینه او نایله دا زنانه وه، دی د بیت الله شریف خواته ګناه وکړله، بدعملي وکړله. نو الله پاک جل جلاله په دې باندې خپل قهر نازل کو، د دې دواړو نه ګټې جوړې شولې، د دې ښځې نه هم چې کوم دی ګټه جوړه شوه، د دې سړي نه هم ګټه جوړه شوله، دا دواړه ګټې شولې. نو د هغه زمانې چې کوم خلک کوم مشرکین
نو هغه دغلته د بیت الله شریف خواته دغه نایله او د اصحاب د دواړه بوتان د دین خو الله ګټي جوړ کړی د ګناه د وجنه نو دا دواړه دغلته پراتو نو خلکو په عبرت اغستو خلکو به توبه وګور دي د بیت الله شریف خواته ګناه وکړه الله ته ګټي جوړ کړی د دې ګناه نه به ځان ساتو چې د بیت الله شریف خواته موږ نشه د ګناه ونشي نو دا د عبرت لپاره دغه دواړه بوتان پراتو نو بیا سوخ پس خلکو دا بوتان وړو د یوه چې کوم دی په صفا مر ډیره باندې کې خودو دا اصحاب دا سړی دا بوت شو او د خزي نایلې دی په مروه باندې کې خودو نو خلکو به دا د عبرت لپاره ایخو چې خلکو به تکتل چې دا ولې لکه ګټ شي دي نو خلکو به ورته چې دی ګناه کړو د بیت الله شریف خواته نو خلکو به د عبرت هغه چې څوک د ګناه وکړي د شندکار به سره کیږي دا غینه به ګټي جوړي الله به خپل قهر نازلی نو د عبرت لپاره ایخو نو چې خلکو به تکتل خلکو به عبرت اغستو د ګناه نه به توبه استلا ګناه به نه کوله نو سو وخت تیرېدو چې دغه کل ختم شو نو بیا نور خلک راغی دغه چې کوم بچیان او نسیان پیدا شو نو ځاړه خلک ختم شو نوې خلک رالو نو د نوې خلکو په ځل کې شیطان دا وسوسه واچول چې دا وسوسه خدایان دي تاسو چې صفا مروه په منځ کې دا منډه وخینو دی بوتانو له پسټونو باندې لاس عمره کاږي دا وسوسه خدایان دي نو دی خلکو د مشرکین مکه چې کوم دویم کول راغی نو هی ته خدا پته نه وکنه چې د چا په مخ کې د دینه ګټه جوړې شي وینو هغه خو به د دې تعظیم نه کو بلکې د عبرت لپاره یې خو چې کوم دویم کول راغی نو هغه ته شیطان په ځل کې دا وسوسه ور واچول چې دا اساس خدایان دي تاسو چې صفا مروه منځ کې کوم منډه وخی نو د دې په دې سرونو باندې لاس راکاږي دې تعظیم کوي عزت کوي نو دې به دغه دوه بوتانو عزت کو او د دې په سر باندې به لاس راخ کو او خپل خدایان به ګڼل چې کله بیا الله پاک جل جلاله اسلام را وستو رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله پیغمبري ورکړه نو هغه بوتان او هغه تعظیم حرام شو ختم شو نو د مکه مکرمه خلکو دا سوچ کو چې یاره دا صفا مروه کې دا منډه چې کوم وده د بوتانو د وجنه خلکو والا نو چې الله پاک د بوتانو عزت حرام کو نبی علیہ السلام او فرمایل چې د دې عزت په نن پس نه کیږي بلکې د توهین بکیږي دا خدایان نه دا ګټي دي دا خو شرک دی نو چې د دې بوتانو تعظیم حرام شو نو پکار د چې دا صفا مروه د منډم حرام شي ځکه دا خو د دې لپاره ده نور خو دې جاهلانو ته دا پته نه و چې دا خو د حضرت حاجری ابي هغه سنت دي هغه سنت ابراهیمی دي حاجری ابي چې کوم دي سنت دی هغه دا منډه والے او دا خو د حج او د عمره لپاره دا منډه دي ته خدا پته نه و نو دی په ځل کې دا سوچ وکړي چې پکار د چې دا منډه سره حرام شي دا د مکه خلکو وي او د مدینه منوره خلکو د مخ کې نه با د صفا مروه په منځ کې دا منډه بد کار غنو نو هغه نبی رسول الله الله پیغمبر موږ هم دا منډه ولګدا موږ د مخ کې نه بد غنو نبی علیه السلام په دې باندې دا آیات نازل شو الله پاک دوړو ډلو ته مکه والته فرمایل مدینه والته چې دا منډه چې کومه ده د بوتانو تعظیم د پاره نه و دا خو اصل کې د حج او د عمره د پاره ده او دا خو په اصل کې د حضرت حاجری ابي هغه سنت دي دغه قرباني دغه الله ته خو خشوي ده دغه د وجه الله پاک جل جلاله دا منډه لازمي کړه په حجیانو عمره والا باندې دلته الله فرمایي چې ان الصفا والمروه بشک دا صفا ډیره والمروه او د مروه ډیره من شعائر الله دا د الله د دین د نخونه دي من شعائر الله د الله د نخونه یعنی د الله د دین د نخونه دي فمن حج البيت پس ها سوک حج البيت چې حج وکي د بیت الله شریف حج چې حج وکي البيت د بیت الله شریف او اعتمر یا عمره وکي حج د زړه قصد او اراده ته ویل شي په لغت او عمره د زیارت ته ویل شي نو چې حج وکي د بیت الله شریف او اعتمر یا عمره وکي نو فلا جناح عليه نو هیڅ ګناه نشته علیه په د باندې ایطوف دا چې د طواف وکي بهما د دې دواړو په دې دواړو کې طواف وکي په دې دواړو کې منډه وي دا سعی وي نو الله پاک وي چې مکه والا خو د مخ کې نه دا چې کوم دی بدکار غنو نو هغه ته وي چې تاسو ګورئ دا څه بدکار نه څه ګناه نه دی او مدینه والا ته وي چې دا منډه چې کوم دی د صفا مروه په منځ کې دا خو د بوتانو د تعظیم د پاره نه د مخ کې خلک جاهلانو د خپل جهالت ته وجبه د بوتانو تعظیم کو دا منډه به والا نور خو دا منډه اصل کې د حج او د عمره د پاره د حضرت حاجری ابي سنت دي نو فلا جناح از ګناه نشته اصل کې الله پاک دا غي په جبه کې جواب ورکړي دغه مدینه والا او د مکه والا په جبه کې فلا جناح په از ګناه نشته علیه په د باندې ایطوف دا چې طواف کی دا چې سعی کی منډوي بهما په دې دواړو کې صفا مروه په منځ کې منډوي ومن تطوع او چا چې په خوخه باندې وکړه خیرن سنیکی فان الله بشک الله تعالی شاکر قدردان دی علیم او پوه دی ان الذين بشک ها کسان یکتمون چې پټي ما هغه سو انزلنا چې موږ نازل کړل من البینات د واضح دلیلونه والهدى
او د هدایت ته خبرونه. دې آیات کې الله پاک جل جلاله د لعنت د کتمان سزا ذکر کوي چې څوک کم خلق حق پټ کی حق او حق خبره پټي نو د هغه خلکو سزا الله ذکر کوي. اصل کې يهودو ته د نبی علیه الصلاۃ والسلام حقیقت معلومو چې دا د الله پیغمبر دی. يعرفونه كما يعرفون ابناءهم. يهوديان د نبی علیه الصلاۃ والسلام د سي پیجنې لکه څنګه چې سړی خپل بچي پیجنې. نو نبی علیه السلام پیجندو چې دا د الله پیغمبر دی، خو د هغې باوجود یې په ژبه باندې اظهار نه کو چې خلکو ته ووایي چې دا د الله پیغمبر. دا خبره دوی پټه کړې وه. د نبی علیه السلام رسالت، د نبی علیه السلام نبوت، دغه پیغمبري دي د نور په شان د ښکاره وه د یهودیانو ته. ځکه دوی په مخکني کتابونو کې د نبی علیه السلام صفات لوستي وو، دا ورته ښکاره وو، خو د هغې باوجود یې خپلو کشرانو ته نه ښکاره کوله، ځکه چې د دوی هغه ملکي او د دوی ته په چې کومې پیسې راتلې نو هغه پیسې په دې باندې بندې دي. نو د دې د وجې دوی د حق خبره چې کوم دی پټه کړې وه. نو هلته الله پاک جل جلاله فرمایل چې دوی د نبي علیه السلام داسې پیژني لکه څنګه چې سړی خپل زامن پیژني. نو هلته کې د هغې هغه پټوالی ذکر کو او دلته کې الله پاک جل جلاله د حق پټولو سزا ذکر کړي چې څوک حق خبره پټوي د هغې سزا ذکر کړي. ان الذین بېشکه هغه کسان یکتبون چې پټوي ما هغه څه انزلنا چې موږ نازل کړي دي من البینات د واضحه دلیلونه والهدى او د هدایت ته خبرونه من بعد ورستو ما د هغه څه نه بیناه چې موږ بیان کړو هغه للناس د خلکو دپاره فی الکتاب په کتاب کې. اولئک هم دا خلک دي یلعنهم الله چې لعنت کوي په دوی باندې الله ویلعنهم او لعنت کوي په دوی باندې لاعنون لعنت کوونکي. چې څوک خلک کم خلک حق پټي نو پاغي باندې الله پاک جل جلاله لعنت کوي. او لاعنون د لاعنون نه څوک لعنت کوونکي په لعنت کوي. د لعنت کوونکو نه مراد فرشتي دي، فرشتي په دې خلکو باندې لعنت کوي. چې څوک حق پټي په دې باندې الله لعنت کوي او د الله رب العزت فرشتي هغه په لعنت کوي او ټول مخلوق په دې باندې لعنت کوي. دنیا کې به الله لعنت کوي او د الله رب العزت فرشتي په لعنت کوي او ټول مخلوق په دې خلکو باندې لعنت کوي کم خلک چې حق پټي. حضرت براء ابن غازب رضی الله عنه فرمایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په یو جنازه کې وم. نبی علیه السلام او فرمایل چې الله پاک جل جلاله دا کافر شه دی، کافر دی چې کله وفات شي نو دې د دواړو سترګو په دې منځ کې فرشتي ووهي. نو چې کله یې ووهي دې کریغه ووي او دومره سخته کریغه ووي چې هغه کریغه د انسانانو او د پیریانو نه علاوه ټول د سا مخلوق واوري. او چې کله د سا مخلوق واوري، زناورې واوري، هر قسمه زناور په ځمکه باندې ګرځېدونکي چې کوم میږیان دي او کوم نور مخلوق دي، حشرات دي، دا ټولې واوري. نو دوی په دغه کافرانو باندې لعنت کوي. د الله پاک لعنت په دوی باندې دیږي. اوس لعنت څه ته ویلی شي؟ د لعنت معنی د لرې کېدل، د لعنت معنی د لرې کېدل یا شړل. نو لعنت الله، الله پاک یلعنهم الله لعنت لیږي په دوی باندې الله. څه مطلب؟ دی د الله پاک ته رحمت نه لرې کوي، الله پاک د خپل رحمت نه لرې کوي، خپل غضب تحصیل نه کوي. او یا کو شړلې معنی شي نو الله پاک د خپل رحمت نه شړي او فرشتي د الله د رحمت نه شړي. لعنت معنی لرې کېدل. نو چې چات باندې څوک لعنت لګي نو مطلب دی چې د الله د رحمت نه لرې شي. نو دا ټول مخلوق په باندې د الله پاک لعنت وي. چې کله د کافر دا کریغه ووري کنه نو دا ټول مخلوق په لعنت وي، ټول مخلوق په لعنت وي. نو براء ابن غازب وي د دې معنی د اولئک یلعنهم الله، هم په الله لعنت وي، ويلعنهم اللاعنون او هم په فرشتو لعنت وي، او هم په ټول مخلوق لعنت وي، ټول مخلوق په باندې لعنت وي. او حضرت مجاهد رحمت الله علیه فرمایي چې کله کات راشي، کات باران بنشي، د هغې په وجه باندې د زناورو د تکلیف رسیږي. نو دا زناور چې کوم څومره زناور شي دي دا ټول په ګناهګارانو باندې د الله پاک لعنت لیږي. اوس لعنت دا په یو خاص کس باندې څوک لیږلی شي که نشي لیږلی؟ په خاص کس باندې تر هغې پورې نشي لیږلی. په یو خاص لکه زه وایم چې په پلان کې دي لعنت وي، د یو کس نوم والمه یا یو کس ته اشاره وکړم چې په تا دې لعنت وي. نو دا مسله ده چې یو سړی په یو خاص کس باندې، خاص مطلب چې یو د اشاره وکړم یا نوم والم چې په پلان کې دي لعنت وي.
نو دا څوک لعنت په چا باندې لګي چې پتا دی د الله لعنت یا په پلان کې دی د الله لعنت دا څه ویل جایز دی او کنه ودا تر هغه وخت پورې جایز نه دی تر څو پورې تا ته یقیني تور دا خبره نه معلومه شوي چې دا کس په کفر باندې مړ دا کس په کفر باندې کافر هم خاص کول چې یو کافر ته متعین کې چې دا کافر دی لعنت وي پدم نشي لګلی هو او دسی دی وی چې لعنت الله علی الکافرین دا الله په کافرانو د الله لعنت بیا ټیک ته لعنت الله علی الکاذبین په دروغجنو د الله لعنت ټیک ته خو کو تا یو کس خاص کو چې په دې پلان کې د الله لعنتی نو په کافر باندې په ژوندانه نشي لګلی لعنت هو چې ترسو تا ته پته نه لګیدلی چې دا کس په کفر باندې مړ دی لکه یو کافر مړ شو او تا ته یقیني تور دا پته چې دا کافر مړ دی کې دی شي اوس پنن سبا کې کوم کافرانو موږ ته خو یقیني تور دا نه د معلومه چې دا په کفر باندې مړ دی کې دی شي الله ته ایمان نصیب کړي نو چې تا ته یقیني تور معلومه چې دا سړی په کفر مړ دی نو بیا په لعنت لګل شي لکه فرعون باندې کو څوک فرعون باندې لعنت لګي ټیک ته کو څوک په ابو جهل باندې لعنت لګي دا د قران او سنت نه معلومه ده چې دی په کفر باندې مړ دي کو څوک په ابو لهب باندې لعنت لګي نو دا چې کوم دی د قطعي دلایل نه معلومه ده چې دی په کفر باندې مړ دي چې تا ته قطعي تور دا خبره معلومه چې دی په کفر مړ دی نو هغه باندې لعنت لګل شي او کس خاص کول شي نور یو کس ته خاص کول شي په د باندې لعنت او بل سيزونه د سيدي چې هغه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم لعنت لګلې دي بل سيزونه لکه ګوره حدیث کې راځي چې کم سړی د خزو لباس اغوندي یا کم خزه د سړو لباس اغوندي په دې باندې نبی علیه السلام لعنت کړ بعضی کریم علاکان لګي نو دا کریم دا د زنانو سیز دی زنانه به هغه سیز لګي چې هغه رنگ کوي بوی نه کوي ځکه چې کله زنانه بهر وځي دا به د بوی ولا سیز نه لګي هو خپل کور کې خپل خاوند ته لګولی شي نو چې هغه سیز چې انسان نارینه دی ځان د زنانو په شان دي جوړي یا زنانه ځان د نارینه په شان دي لونی په دې باندې نبی علیه السلام لعنت لګي یعنی د خیره شوی د چې د الله په دې د الله لعنت دي څه مطلب د الله د رحمت نه لري او د الله غضب ته دي سلمي او د غرنګي کم خلک چې پاخه خالونه لګي دا دغه کې دا تندي سوري کی ته کې بیا رانجو ورولي پوخ خال لګي یا بعضی الکان په لاسونو باندې پاخه نمونه لیکي پستن باندې نوم ولیکي او پاخه کې رانجو ورواچي هغه نوم چې کوم دی پوخ شي یا به منظري جوړ کی یا به بل یو سیس جوړ کی نو په دې باندې د الله پاک لعنت د نبی عليه السلام په خپل لعنت فرمایلی دي چې په دې خلکو د الله لعنت دي څوک خال لګي کوم زنانه او کم نارینه په خپل لاس باندې په خپل باندې په شا باندې دیو پوخ سیس تصویر جوړي پوخ یا چې کوم دی په نوم لګي پوخ مطلب چې رانجه به کې واجه بیا روانيږي نه نو په دې باندې الله لعنت راغی یا هغه زنانه چې کوم زنانه د روزي اوکاږي د روزي چې کوم دی اوکاږي د روزي نارای کی تیری کوي په دې باندې نبی عليه السلام لعنت لګل دي یا هغه زنانه چې د خپل غاخونه سوان د منس کې د خلا د پاره د خایست لپاره لږ غوندګي ځای پکې پریدي درال پکې پیدا کی غاخونو کې لږ غوندګي فاصله پیدا کی سوانی کی په دې باندې نبی عليه السلام لعنت لګل یا هغه زنانه چې کوم زنانه بل زنانه وختره ودی خپل وختو کې ګټ کی یې په خپل وختو کې اولګي په دې باندې نبی عليه السلام لعنت لګل دي بلکې نبی اسلام فرمایي چې کوم زنانه په خپل وختو کې د چا وختو چې کوم دی ګډي پاغي دواړو دم لعنتي او چې کوم زنانه ورل لګي پاغي دم لعنتي نو بعضی کارونه د سې دي چې پاغي نبی عليه السلام لعنت لګل دي او چې هغه کارونه انسان چې کوم دی توبه وباسي او بچ نو الله پاک فرمایي ان الذين بشکها کسان یکتمون چې پټي ما هغه یعنی حق خبره انزلنا ما هغه انزلنا چې موږ نازل کړی دي من البينات د واضح دلایلونه ما هغه انزلنا چې موږ نازل کړی دي من البينات د واضح دلایلونه والهدى د هدایت خبرونه من بعد ورستو ما د هغه سنه بیناه چې موږ بیان کړی دي هغه للناس خلقو ته تورات کې زبور کې انجیل کې د ټولو کې د نبی عليه السلام صفات راغلیو او د ټولو ته نبی عليه السلام معلومو بیا دي چې کوم دي پټول فل کتاب په کتاب کې اولئک هم دا خلق یلعنهم الله چې لعنت کوي په دوی باندې الله ويلعنهم او لعنت کوي په دوی باندې لاعنون هغه فرشته چې کوم لعنت لګي په خلکو باندې هغه فرشته په دې باندې لعنت کوي دی باندې بلکې ټول مخلوق په کې پورز د قیامت په الله پاک دا کافران مه ته ادري اړم به الله لعنت ولېږي بیا به د الله فرشته لعنت ولېږي بیا به ټول مخلوق چې کوم لعنت ولېږي بلکې دا کافرانو په یو بل باندې لعنت کوي په یو بل باندې لعنت کوي ځکه چې د دې حق پټولو د وجنه
دې يهودو چې کوم علما وو د هغوی د حق پټولو د وجې نه دا بعضې خلک په یهودیت باندې مړه دي. دې ته خو پته نه وه که نه، دوی ته پته وه دوی د حق نه دي ښکاره کړی. اوس د دې په مقابله کې چې کوم عالم حق خبره بیاني هغه باره کې نبی علیه السلام فرمایي چې ان العالم یستغفر له کل شیء، وی بېشکه د هغه عالم دپاره چې کوم عالم حق بیاني د ده دپاره ټول څیزونه چې کوم دی استغفار کوي، د ده دپاره بخښنه غواړي. حتی الحیتان فی البحر، تر دې پورې چې په سمندر کې میان هم د دې عالم دپاره بخښنه غواړي چې الله پاک د ده مغفرت وکړي. ځکه دا ګناه چې راځي ظهر الفساد فی البر والبحر، ګناه انسان باندې چې عذاب راځي په وچه باندې یا په لمده باندې د انسان د عمل د وجې نه راځي. نو چې کوم عالم حق بیاني نو د ده لپاره بیا په سمندر کې میان هم د مغفرت دعاګانې غواړي، په هوا کې مارغان هم، په سړو کې چیني ټول مخلوق د ده لپاره مغفرت دعاګانې غواړي. همدا وجه ده بعضې خلک دا اعتراض کوي یاره د علماو اختلاف دی منځ کې، نو دا اختلاف هغوی ته حق هر یو خپل ځان په حقه باندې ګڼي، خپل هر یو سره دلیل دي. استاسو اختلاف ته مه ځای کنه، خو عالم مجبوره دی چې ما ته یو مسله حق ښکاري زه به خامخا بیانوم، او که نه بیانوم نو په دغې یلعنهم الله یلعنهم اللاعنون کې دغه عالم هم راځي چې دته حق ښه معلوم دی او بیا هم حق پټي حق نه ښکاره کوي. بعضې مسایلو کې د علماو اختلاف دی، اگر چې هغه بعضې مسایل داسې دي چې هغه د عقیدې سره تعلق ساتي، بعضې مسایل داسې دي چې په هغې باندې د علماو چې کوم دی اختلاف دی، نو کو عوام په دې باندې نه پوهېږي نو نه دي پرې پوهېږي. خو د علماو حق دا دی چې دا خبره دوی ته واضحه کړي. بعضې خلک دا اعتراض کوي علماو خپلو کې اختلاف دی، نو اختلاف پني یو عالم ته یو خبره حق ښکاري بل ته بله ښکاري، هر یو په دې مجبوره دی چې حق بیان کړي، او کو نه بیاني نو بیا په کتمان کې راځي، په حق پټولو کې راځي، بیا دا عالم هم حق پټونکی دی. د دې وجې علماو باندې اعتراض نه کول چې دا عالم چې کوم دی د پلانکي سره اختلاف کوي، هغه بل د ډینګي سره اختلاف کوي، خپلو کې اختلاف په خامخا وي، اختلاف په خامخا، ځکه چې یو عالم ته یو خبره حق ښکاري او هغه سره په هغه د قرآن او سنت نه دلیل دی، بل ته بله خبره حق ښکاري، نو دی به حق بیاني چې ده ته کوم حق ښکاري د قرآن او د سنت په رڼا کې. نو په دې علماو باندې اعتراض نه کول چې یاره دوی خپلو کې اختلاف په خامخا وي، او که اختلاف نه کوي د حق نه بیاني نو بیا ګنهګار. اولئک هم دا خلک دي یلعنهم الله چې لعنت کوي په دوی باندې الله ویلعنهم او لعنت کوي په دوی باندې لاعنون لعنت کوونکي یعنې فرشتې، الا الذین سوا د هغه کسانو نه تابو چې توبه یې وبستله واصلحو او خپل عمل ټیک کو وبینو او بیان کو حق. اوس د دغې کسانو نه دا کومو چې حق پټ کړی دی، خبره پټه کړې ده، اوس د زبر قانون دی، دی به څنګه د الله د لعنت نه بچ کېږي، وي دی به داسې بچ کېږي الا الذین تابو چې دی به لومبې توبه وباسي د دغې کتمان حق نه، چې کوم حق د پټ کړی د دې خبرې نه به توبه وباسي. واصلحو خپل عمل به سم کړي، آینده لپاره به نیت وکړي چې زه به دا څیز نه کوم، خپل عمل به هم سم کړي. وبینو او بیا به بیان هم وکړي خلکو ته چې د پلانکۍ مسله دا ما حق پټ کړی اوس د حق ښکاره کوم دا مسله داسې، نو بیا به بیان کړي. نو چې دا درې واړه کارونه هم توبه وباسي، هم خپل عمل ټیک کړي، او هم خلکو ته بیا چې کوم حق د پټ کړی و نو بیا د هغه خلکو ته بیان کړي دا خبره ما پټه کړې وه، دا حق داسې خبره ده، هغې بیان وکړي چې حق دا و، بیا خلکو ته حق ښکاره کړي. نو بیا الله فرمایي فاولئک هم دا خلک دي اتوبو چې رجوع به وکړم زه علیهم په دوی باندې، اتوبو رجوع به وکړم زه په دوی باندې، یعنې د دوی توبه به قبوله کړم، اتوبو علیهم زه به د دوی توبه قبوله کړم، وانا التواب الرحیم او بېشکه زه توبه قبلونکی او مهربان یم. ان الذین بېشکه هغه کسان کفرو چې کافران دي وماتو او مړه شو وهم کفار او په دې حالت کې چې دوی کافران وو، اولئک هم دا خلک دي علیهم چې په دوی باندې لعنت الله لعنت ته الله دی، چې کافران وو او بیا مړه شو په حالت ته کفر کې، په کفر باندې مړه شو. اولئک هم دا خلک دي علیهم چې په دوی باندې لعنت الله لعنت ته الله دی، والملائکة او د فرشتو دی، والناس او د ټولو خلکو، والناس اجمعین او د ټولو خلکو دی، د ټولو خلکو لعنت په هغه کس باندې دی چې کم کافر په کفر باندې مړ شو، نو په دیو په دا کافرانو په خپلو کې په یو بل باندې لعنت کوي. خالدین همیشه به وي دوی فیها په دې کې، پس کې په دې د الله په دې لعنت کې، او خالدین فیها همیشه به وي دوی په دې جهنم کې، په دې عذاب کې، همیشه به دوی په دې لعنت کې او په دې عذاب د جهنم کې مبتلا وي. لا یخفف عنهم العذاب نه به کمولی شي د دوی نه عذاب، لا یخفف نه به کمولی شي عنهم د دوی نه العذاب عذاب کې به کمې نه راځي، ولا هم ينظرون او نه به دوی ته مهلت ورکولی شي،
نه به ورته دې خبرې مهلت ورکوو چې دې عذر پیش کړي چې په دې وجه موږ دا کفر کړی دی او نه به ورته دا مهلت ورکولی شي چې دې توبه وباسي هلته بیا توبه قبلیږي نه نو د دې عذاب به زیات هم وي کمې به پکې هم نه راځي دا عذاب به مسلسل هم وي او دې ته مهلت ته دې خبرې نه ورکولی کېږي چې دې عذر پیش کړي چې د دې وجې موږ کفر کړی و د دې خبرې مهلت به ورته نه ورکولی کېږي چې دې توبه وباسي نو دا د هغې